بسم الله الرحمن الرحیم په ټول نه اول دا تاسو چینل چې دای وافي زه تاسو شکریا ادا کوم چې دا ته مو ته روغله او تاسو محسوس کړه چې د مور آئے د سنسس متعلق وخلې کنه سنسس د ټول ملک ته پورا یو ډېر امپورټنت شای دی او دا کنسټیوشنلی په کوردو چې هر لس کول آباد دا کیږي کنه دور ډیلی شوی دی او تقریبا شل کول آباد دا ښایي کیږي کنه او دا په ټوله دنیا کې کیږي یو د پاکستان ښه نه کیږي او د ملک جی ڈی پی چې وی کنه ملک چې چورا غاوی فنډ وی دا د سینسس په بیسز باندې د پاپولیشن په بیسز باندې سینسس څه ښایي دی سینسس ډیټرمن کوي چې د یوې علاقې ښه آبودي چورا دو او دا ډسټریبیوشن آف ډیولپمنټ فنډ ایسټس چې دي که نه دا د سینسس مطابق وي چې چورا تو پاپولیشن وي هغې مطابق تو ته خپله بخره ملاویږي په وزیرستان ښه مخته مخیل دی سینسس چیرې داسې سیریس شوی ښه نه دی که نه موږ آبودي چې کیمه دو ډېره زیوته دو او په ریکارډ ښې دومره آبودي رودري مینا ویش چې د سینسس اعلان وشه دغه ښې موږ ته ډېر خدشات وي یو خو دا دو چې موږ پاپولیشن ډسپرس دی دا آپریشن چې وشول دا وزیرستان ښې که نه دغه په واجې تقریبا ټول وزیرستان آی ڈی پیز وه څوک کراچۍ ته لوړل څوک پېښور ته لوړل څوک اسلام آباد ته لوړل څوک ډی خان ته روغلل ټانګ ته روغلل په غره کښې موږ کورینه څه د آپریشن په واجه څه د موسمې په واجه بندې ه چې د لاس وته کوله موسم ه دا کورینه والی دي کورینه ه ډانګ دي دا خلک ډېر پوس تلای ه نه شي که نه امیږ خو دا کوښښ و چې د امیږ سینسس لږ ډیلی شي د نور ملک سره نور ملک په پروګرام باندې نه چلیږي په دا چې نور ملک خو په هر سړی په خپل زوی باندې نوستی که نه امیږ خلک ایله دولی پروته یي کراچۍ دي پېښور دي په اسلام آباد دي په غا دي که نه نو موږ دا وی چې دا په تسلي سره چې دا خلک یو ورپورته لوړ شي او کورینه آبود شي بیا دا سینسس وشي خو دا موږ کوښښ وکړ د پولیټیکلی سره د آرمی سره هم خبرې وکړې خو دی وویل چې موږ ټول سهولیات چې څوره کیږي او در کوي خو سینسس و کیږي که نه هغه خو موږ ورسره ومنله زه معافي غواړې دا سینسس ټکی مې څوره وکړ د موږ ډېر خلک په سینسس باندې پوهیږي نه سینسس مطلب دا دی خانه شماری او خانه شماری د موږ د ژبه ټکی نه دی که نه خو خانه شماری مطلب دی چې کورینه چې ګڼل شي که نه کورینه خاندانی نه چې ګڼل شي که نه په نه بعد مردم شماری دی په خانه شماری نه بعد مردم شماری او درې مردم شماری ښې واړي کې نه وخله تر زوړه پره آر یو ورکوې چې چا شناختي کارډ نمبر وي هغه شناختي کارډ به ورسره ورکوې چې چا شناختي کارډ نه وي نامینه ورکې واړي کې وړ کې جنکې او چې دا ټول وګڼل شي که نه دغه موږ ته دا فایده دو که نه چې کله ډیولپمنټ فنډ تقسیمیږي لکه چې مخته مې درته وویل او د سینسس مطابق چې څو راز یوت پاپولیشن وي دا راز یوت تو ته ډیولپمنټ فنډ درکوي تو په علاقه کې ډیولپمنټ چې دی تو د علاقې ایجوکیشن د غا کولې د پوره که نه او کسی که نه په ملک څو کتلی شي که نه چې تو ته د کالجۍ څوره ضرورت دی د هسپتالۍ څوره ضرورت دی د ډسپینسرۍ څوره ضرورت دی که نه د سړکې څوره ضرورت دی که نه کمیونیکیشن څوره ضرورت دی که نه نردا دغه د پوره د خانه شماری مردم شماری موږ کوښښ وکړه چې ډیلی شي او ټول خلک ورته ورسي خو هغه په دا را ټایم کښې ممکنه نه دو خو زه خپل ماسید
وزیر بلکې ټول فټه خلک ته چې کیم بهار دی زه ورته اپیل کوم چې دې دا روشي او جون دا په خشمیر کو کنه جون د علاقې نه وبوسی نه دا علاقه خروپیږي او دا کوم خروپیږي کومینه په غانه ورکیږي په ځانګینه باندې کومینه په دا ورکیږي چې ته جون ورونه غانې کنه چې ته په وزیرستان کې ونه غونې شې ته د وزیرستان حساب په کاغذ شې نه چې څه خی ته ملاویږي اې تو اسو نه وي پخې کنه نور خلک اسو وي تو اسو نه وي پخې کنه نرزه د اپیل کوم چې دا کوم د ورکول نه بچ کې دا کوم چې په پاکستان کې په فاټه کې وګونشي او په صحیح طریقه سره وګونشي.